باب الاذان دی باب کې مصنف رحمت الله علیه د اذان ول مسائل خیل غوړي. د اذان څه مسالې دي؟ اذان په لوات کې اعلام تل شي خبر ورکول. د اذان په ذریعه سره موږ شکو مصلیین او تکوم مسکون کې خلق سي او ته خبر ورکول شي سوز دي چې ټیم ده اوس دې منځ ټیم ده منځ د پاره راځي. مختم مصنف رحمت الله علیه فرمایي الاذان سنت، اذان سنت موقت دی لصلوات الخمس پنځو منځونو د پاره سړی د پاره، خځې نشي کولو خځو د پاره نه ده. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیدی تشریح کړی ده کنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیدی ولې تقریر کړی ده. والجمعه همداسې جمعې منځ د پاره اذان کیږي، لا سواها نور شنو د پاره بس نشته، ځنه لکه عید منځ د پاره اذان نشته، جنازې د پاره نشته، همداسې بل شي د پاره هم نشته. لنقل المتواتر، دا متواتر خبر د نقل شي. د وصفة الاذان معروفة، وخت دی چې اذان ولا کیفیت طریقه خو ته معلومه، داسې مشهوره معروفه ده. وهو كما اذن الملك النازل، لکه نازل شي پرشتې طریقه خو دلی وه. عبدالله بن زید بن عبد ربه صحابي سو هغه ته په خوب کې پرشتې خو دلی وه کنه اذانه طریقه اذان یې کړو. پیغمبر سم پسمنونو کې هم دا شان ورېدلی خو له توجه یې وانه کله چې صحابه د خوب وکتو هغه نه بعد بیا دا خبره هم هغې سره مؤکده شوه له مخکینۍ خبرې سره. کما اذن الملک النازل من السماء ولا ترجیع فيه، مخ دی چې اذانه کې ترجیع نشته. ترجیع چې شتهیلی شي اوله کې اشهد ان لا اله الا الله دوه ورې پټ ووایي که نه، داسې ورو غونې اواز سره همداسې د اشهد ان محمد رسول الله دوه ورې ورو ووایي که نه، بیا هغه نه بعد تیز اواز کې وایي دا نشته ورکې. ترجیح منه ده وهو یرجع، چې اواز کې دي اذان کې ترجیح وکړي پیر پاسوتو بشهادتین، شهادتین په تیز سره ووایي بعد ما خفض بهما، چې والي ورو ویلي وي. وقال الشافعي رحمه الله امام الشافعي چې نه فيه ذلك، چې اذان کې ترجیع شته لحدیث ابي محذوره ته دی ابو محذوره رضی الله عنه کم عمل او حدیث مان استدلال کوي چې النبي عليه السلام امره بالترجیع، اته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترجیح حکم ورکړیو. خو موږ وایو چې ابو محذوره رضی الله عنه مشهوم کنه دی نقل کولې همدا شی ته راغلی چې دی نقل کولو کنه اذان پیغمبر صلی الله علیه وسلم روغتو چې تا کس څنګه کلمات ویل لږ بیا بیان کا، چې کله بینول د اشهد ان لا اله الا اشهد ان محمد رسول الله ته به چې رسیدو بیا به داسې هچکچا او نه هغه غونه شو ججک به شلو، داسې ګبرا به ونه چې سړی زړه سره نه وایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې ووایي زړه ته یې بیا کوزې شولې دي دپاره ډبل ډبل یې په ویلي وو. نه دینه دا مانه دی بوی چې د دې صحابي خصوصیت دی ښه کنه، او نور د بلال صاحب زنونه دي، سات القر صاحب ولا کم زنونه دي وغیره، دی کې ترجیح نشته. ولا نه موږ ته چنه ولا ترجیح په المشاهیر مشهور روایتو کې هو نشته. وکانه مراوه تعلیما، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورزده کوله تعلیم د پاره چې ورزده یې کې ښه، یا که وایي چې چل تعلیم د پاره نه وکنه ترسیخ د پاره چې زړه کې ښه راسیخې شي دا خبرې په زنه ترجیحن خاص خبی خپل ګمان مطابق او خپل خیال مطابق ترجیح او شمرل. مخته چې ویزید فی اذان الفجر کده سبعی ولا اذان کې به پکې دا کلمات زیاتې بعد الفلاح حی للبنان، بچی الصلاه خیر من النوم، چې موږ د خوب نه به تر دې مرتين د دوه ځلې وای. لأن بلال رضی الله عنه قال، بلال سیدا کلمات یې چې الصلاه خیر من النوم، حين وجد النبي عليه السلام راقدا، چې کله کو ته پیغمبر سم خوب کوي نه دا کلمات وي. فقال عليه السلام، پیغمبر سم اور دی وی وی ما احسن هذا يا بلال، ثم زيدار کلمې دي څومره خواږي او خي دي، اجعله في اذانك، دا په اذان کې وګرځوا. په مختی چې د فجر اذان سره ولې دا کلمات خاص شول، نه تي چې خوب تي مغي کنه خلک د خوب نه راپاسي ګنور ټیمونه کې خوب نه سوګ نه کوي. نو خص الفجر به، فجر سره خاص کړل شو د دی وجنه، چې لنه وقت نوم نو غفله دا عموما د خوب او د غفلت وخت دی. وقتی چې والاقامه مثل الاذان، اقامت هم د اذان په شان دي کنه، الا انه يزيد فيها بعد البلاء، اقامت کې اذان سره د فرد چې حیل البلاء نه بده پکې چې زه قد اقامت الصلاه، چې موږ ودرې دو مرتين د دوه ځلې زیتې. هكذا فعل الملك النازل، هم د شیطا هغه پرشتي کړي چې اسمنه نزله سه شي اقامت ول طریقې په خود اليوم من السماء المشهور، من السماء مشهور خبر ده. ثم هو حجة على الشافعي رحمه الله، بس من قد خبره شد دي ولا كلمات سي دبل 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 واي كنا ده دي امام الشافعي سي خلاف دليل دي بدي خبره كي غواي شي اذان كي خطبه وزلي كلمات ويلي شي كنا هو اقامت كي ويو يزلي كاي وتر وتي لشي
في قول يغش أنها فرادة فرادة شهر كلمة بيلة بيلة إلا قوله هذا تكبر دبل واي مونك بشان دي كده قامت السوالة خصي خبر ده شي كما تزان يوشان دي دبل دبل ويلي شي مختوى چي ويترسل في الأزان أزان كي بتفصيل سر كلمات واي تفصيل سر سمانا أشهد أن لا إله إلا الله دس دي وي كان مزدي بس چپ پاتشا ور داريك وسر بما ملو سر خلق خو جواب دير کرلي شي كان نه د شیطبر کې ودرېږي فصل به کوي کلماتو مینځ کې میلاوي به نه ډېر بې نه وږدی څه ډېر وږد شي د نه چې بس ورتللی له دوی لپاره پسې چپاتې خلک یې څه چل پې وشو ویحدر فی الاقامه اقامت کې به حدر نه کار اخلي حدر چې شته شي تلاوت زر زر څه کوي د شیطه طریقې سره کوي اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول داسې سره میلاوي به داسې به نه کوي اشهد نه ده لقوله عليه السلام في امبال سمسير دي اذا اذنت فترسل كلا چه اذان كي بيب منز كي فصل روالا تر سلسرا كوا تر تلسرا و اذا اقمت چه كلا اقامت پڑا وي بحضر بيب كي پر لفسي كلمات وي و هذا بيان الاستحباب دا مستحب طريقه دي خلاب چو كو بيا كي يخ مستحب خلاب شو مخت خبر خواهي چه و يستقبل بهما القبلة فدو دوارو كي بقبلي طرف دا مخ كي خابل طرف دا منو دريگي حي على صلاح الى البلاك خي غستر تلاغني مخ اڑول شي لان النازل من السماء اسمن لكم برشت نزل سسوي واذنا مستقبل القبلة غي اذن استقبال کڑو قبلي طرف تے کڑو ولا تر کل استقبال کبس استقبال کیون کی کانا قبلي طرف تے کی بل طرف کی جاز جاي سوشل وسيل المقصود کم مقصود اعلام او شو خو يكره لمخالفه السنه ده سنت مخالفت تي وجندا کار کول مکروه شو مختوی چ ويحول وجهه مخ به اړی وسره لسولاتې ولفلاح ښی لسوله دپاره ښی لپاره دپاره یومیناته نو یسره ښی ګس طرف ته لانو خطاب للقوم ځکه ته چې وایي ښی لسوله منځه ته راشه ښی لفلاح کوم یو بې ته راشه دا خو خلکو درته خطاب کوي که نه لانو خطاب للقوم فیواجههم ځکه هغو طرف ته مخ پکې کوي خو دا مخ بړی ښایو ښوی الوجه صدر به نړی چې سیناو سره واړی بیا خو خلاف کیږي که نه خبه ای که سره د سومعی که ازان کل سومعی نمارد چه ده ازان خانه و این استطر فی سومع دی که سره تاورا تاور شو که بلی نه سمانا شی گی پاس خطل و ازان خانه تا آقه که گرکیاش تا خی گستره تا کنه پا که خلی رو بس لما خی کرو دی طرف تا یا تاور شو پا که راغ للو لاغو نمازاری و که یو دوا کدما دایی چه کوله شی پا حسنون ده سیده و مراد و مراده دی زلمی است تا تحول الوجه کدما خراولی بنی طاقت نی یمینن و شمالا ما سبات قدمه یې سره د خپو په ځای ساتلې چې خپې په ځای ساتي بیا داسې نه کېدلو د ننه بیا داسې وکړي چې لږ تاو شي په کې نه کېدې داسې نه شي کولی ما سبات قدمه چې خپې په ځای پاتې کې مکان هم کم ځای یې کم هم سن لکه څنګه سنت طریقه ده بیا نکانت السومعه متسعه چې کم ځان خانه وي لږه اوږده وي پلنه یې غاټه وي که نه نو بیا ورته تویدل شي په اما من غیر خاجه که به دې خبرې ته ضرورت نه وي فالا بیا ورکې نه تاویږي تاویږي چې دې زنازې ته لږ لاړ شي پکې مخ ته څه خبره کې چې کم سړی اذان کې هغه دپاره بهتره طریقه څه د څه طریقې سره اذان کې اوس دا خبره ښایي والافضل للمؤذن اذان شي سړي دپاره چې اذان کې دپاره دا خبره بهتره ده یجعل اصبعیه فی اذنیه چې د دوی ګوتې سي د شهادتینو له ګوتې ده په د غوږونو سوري کې ور واچوي که نه دې سره به یې د آواز ښه کولی شي بذلك امر النبي عليه السلام بلال هم دي خبر حکم پیغمبر سم بلال تا کړو زده شی توکا ولانه ابلغ فی الاعلام دا بلال کولی کی بلیغه خبره د سمانه چې د شی ته کای کنه به دی आवाज خو وځي سړی و نستړی کیږي نه ویل لم فل کمه د سیونه کړل په حسن بیا کی جای زده لئن هل ست بسنت نسلی اصلی سنت نه ده بلکې مقصد رکی आवाज چته ولی والتصویب فی الفجر سبعی منځ کې تصویب کول حی علی الصلاه حی علی الفلاح سره مرتین دوه ځله بین الاذان والاقامه اذان اقامت منځ کې حسن دا به تر د منه جایز ده لانه وقت نوم و غبل د خوب ټیم وی کنه غبلت نه کولای شي کولای شي و کره فی سایر الصلوات نور منځونه کې نشي کول و معناه هم معنا دی تصویب څه د تصویب اصل کې دې تیر شي سی ور شای کړو بیا و کې اعلام تیر شي اعلام بعد الاعلام اعلان نه بد بیلو نه کې دي د پاره څه مخصوص الفاظ نشته ښه که نه بس کومې ژبې کې کای څه طریقې سره کله راشئ منځه ته پاسې خوبونه مه کوئ راځئ منځه ټیم د شیطه یله شي یا اسول اسوله یل شي اسولات جامعتون اصل کې خبره ده څه د تصویب څه داسې مسله نه ده څه د شریعت کې وي ښه که نه دا د صحابه وغیره نه ده راغلی علما دې کوفه سي
دو د صحابه او دور نه بعد چې کلو قتل شي خلکو له احوال بدل شوی دی نو دو بیا د شیط الفاظ وکول صلات جامعه به سبعی منځ ته پرځه ک کول ځدی کی پلت مبل ډیر وی نور به دی علماء کو پنا بعد چې کله نور علماء رو متأخرین وته لشي دو بیا د تصویب هوا غنل چلو کټول منځونه کی کای بیا کول شي ځکه چې د دین ولکرونو کی خلکو کې لږه سستی پیدا شي ده او امام یوسف رحمت الله خدا سیمې د دکای سړای وی اغه امیر تورشیا قاضی یا مفتی اپ مسائل کې ډېر مصروف کنه کله کله پته وته ونه لګي کنه هغه ته کته سی وای شي خیال سره یا خیال په ته چې منځ ټیم دی یا صلاة جمعه ته نوته کنه دی پروا نه شته ځکه چې دې سره بغل غرخوي دار شي منځ ته پته وته لګي امام محمد ویل چې نه ادا خبره پکې نشته ټول خلک برابر دي د معاملې کې اغه مفتی کا قاضی او کا بادشاہی کا امیر او کا عام سړی وي دواړو پر امدا حکم دا کنه چې دواړو ته یل شي کنه به ته نه دی ویل شي بس خی خبره ده چې د تصویب به سنت غاڼې نه سنت یو غاڼې دې څه وګړو صحابه او طریقه ده نه بس عام یو فائدې ولا شاید کچو صحیح عقیدې به نه کولو کې دي کې خرابای نه سنت نه غاڼې عام د شچو بنې نه کیر نه کې کچو کولو شو کې نه کې هغه بنې شې نه کې نه کیر نه کې سره تی ویل نه کې د سی بنې چې دا کولو کول شي اند شي ته عام دعوت تبلیغ چلول شي کنه سره زې منځ ټیم ده وهو على حسب ما تعارفوا يا غير مطابق موافق شي کم د علماء خپل منځ کې ریش کړو تعارف کړو وهذا تصویب دا تصویب د شي دي کنه احدث علماء الكوفه د کوفه علماء د رو بسلو احداث په دین کې منه دي کنه نو شی رو بسې کله د شی کنه سپ کې د شریعت خلاف خبر نه بیا کول شي دي ته بدعت حسنه سیئه نه شي له حدا بدعت حسنه سیئه له لفظ خلکو سي مشرک سي بدعت تخوي بل د باد بدعت ویټول باد خبیدت پکې د کوم جنرالو بدعت حسنه معنی ځکه وتیل شي بدعت معنی د نه وشه حسن معنی خدای نه دا نه وشه د خدای خود دین په ارادې نه د دین لپاره پیدا ورګشتا ده بعد هدي الصحابه رضی الله عنه صحابه او د ورنه بعد د رو بسلی لتغیر احوال الناس خلق ولاد بدل شي وخص الفجر به فجر سره ځکه خاص کړي لما ذکر نه مخنه توي چې دا د غفلت او د خوب ټیمي والمتاخرون متاخرون علماء چې کوم استحسنوه فی الصلوات كلها پټول منځونه کې دا شی خه غنل یو ځکه چې مسلمانانو شی ته خو یا غمانه شی دا خوی الله پنز ټول منځو کې دا ویل شي کولې شی لظهور یا توان شی سستی جا ته شی د ظاهر شی د پی فی الامور الدینیه دینی کرونو کې وقال ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ امام یوسف سویل دی لا عرب اسن پدی کې ز پروانه غنم ای یقول المؤذن للامیر که امیر حاکمی دین عمر کی مسر کیا تک موازین ورش د دسی فی صلات کل ټول منځونه کی السلام علیک ایها الامیر ورحمت الله وبرکاتو امیر خدی تاب نرحم سلامی شی منظر ټیم دی وغیرہ وغیرہ حی علی الصلاح حی للفلا وتدسیل شی یار سړی بودی پیش ازاد کی مت سمانا خلی شی منظر ترا شکن اسوالا اسوالا يرحمک الله دسی وته یلی شی واستبعده محمد رحمه الله امام محمد سیدا خبر الذی غنل دین دی خبره ته ضرورت نشته د شیطان دی کول وکال څوک وسره خاص کې څوک وسره نه کې خاص لئن الناس سواسيه في امر الجماده د جماعت ملت په جمعي کې شریک شي کنه او په دې مملکه ټول خلک برابر دي سره مشابه دي و ابو یوسف رحم الله خصهم بذلك امام سیسی به ولي خاص کړی د شیطان خلک لکه قاضي مفتي و غیره شو د دی واجنه لزیادت اشتغالهم بامور المسلمين د مسلمانانو کارونو خدمت کې مشغول دي وی کنه کله کله ته پته مونږ لګي لکه پتوا کې لګي د لیکي غریب د کله کله پته دې مونږ لګي کتاب دې مونږ رخته شي چې پکې غوښ شي یو د سي قاضي و غیره امیر ندی ته پاره ته دا ویل شي لکې لا تفوتهم الجماعه کې لا تفوتهم الجماعه چې جمع مسلمان نشي پاتې والا هذا القاضي والمفتي د شي تکازي مفتي و غیره دا پس کې اس کولې شي ما خبره کې چې ويجلس بين الاذان والاقامه الا في المغرب اذان او اقامت منځ کې بلا غونډه کې نه سیوا د مغرب منځنه مخام منځنه څه مطلب دې خبرې مطلب دې خبرې دې ګوره چې اذان او شیکانه ډېر پر پسې اقامت ته بنو درې چې بس ډېر اقامت ته درې لږ ټیم خو چاته ورګه 15 منټ یا 10 منټ شی او د سونو په یو کې تیاری او دوم ربم نه کې چې اذان شوی دې بس یو ګڼه پسې 13 شوی خدمت منځ درې دې کې به مرسته پتی کې اعلان دینو وکړو کنه لږ ټیم بکیږي دې جامع او دې اذان ټیم کې د مخام منځ کې کرشتا اذانو کې بس اذان بدل غو انتظار وکړ به پسې اقامت وکړي ډېر به سټا څنګه نه کې ځکه به مکرو کېږي ښه خبره نه ده وعد عند ابي حنيفه رحمه الله ده امام سي خبره ده وقال سايباني لي شي يجلس في المغرب ايضا جلسه خفيفه ما خام ازن شو کی کنه ډاری کی کومه تبنو درګل کزن خلک ډاری به ودری دلی تی شي تعالی وتلی دلی ده
لغون جلسه وک خفی پانی سمون درې تسبیح و برابر و دری لغون انتظار و کلیر نو لابد من الفصل فصل کول ضروری دی منسکیز لو اصله از الوصل مکروه زکه چې وصل شده مکروه ده ولا يقع الفصل بالسكتة ده سكتة همانس کیو کی دیسرا فصل نرسی خا کنه فصل سكتة چش در شی وات کنه الحمد لله اذ اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله خو فصل نشو بند خو تاسیا کی چو خود سینس اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله ملوی کی دیسر چوغ نه دی سكتة سرا فصل نرسی لوجودی هبین کلمات اذان اند خو دی اذان ولا کلمو مانس کیا موجوده ده فيفصل بالجلسة لا غن جلسة بكي أسر فاصل برولي كما بين الخطبتين لك دو خطبو مانسكي كان الجمع ولا يوا خطبو يلشي بيور بس لكيني ولي أبي حنيفة رحم الله إمام سيف داويد يشي أن التأخير مكروه تأخير بكي مكروه دي جر تأخير بنا كي كان فيكتب بأدنى الفصل لا غن فاصل بكي احترازا عنه شي دا تأخير دير بكي ونشي ما خام غير منزكي والمكان في مسألتنا مختلف عدالت کې دا کم زائد چې کوم کې مو اختلاف کده کوم مسله مو څه کو دي کې زائد بدل دا وکد نغمه تو څنګه اذان خبر مو وکړنه چې اذان دی وکړلو اذان پس بیا فاصل وکځه که اذان بل ځای کې ورکول شي قامت بل ځای کې ورکول شي زائد بدل شو کنه زین ور کې بدل لسی دا نه ځانته قامت مانځ کې فاصل کې او دا تو چی شي بنې کیاس کړل ته جمعي ولا خطبه بنې ی جمعی ولا خطبه خو بل بل زوی کنه شیر کولند دی منبر بنی ور کړل بیا کینه سو بیا ما هم منبر بنو تر پوس دل وای کړل نه هغه ولا مکان متحد دا او دلته د ځانته اقامت ولا مسله شه دی کی مکان مختلف ول مکان د کوم زوی د سیوزی کی اذان کی بل زی کی حکومت کی پی مسله ته د کوم مسله د مو کوم امور کی اخته یو کنه مختلف اند خو بدل بدل زوی ده کنه او خطبه ولا خو یو زوی ده وکد النغمه تو اند شه د نغمه ول کی بدل د نغمه سنگی نغمه من آواز مردخه کنه وکده نامه تمنده شده ده نغمه شوال آواز شوال کم ترنم سد و غیر ده آوازو بسل شی ده پکی ده پیقه و الفصل بسایت ده سکتی سرا فصل قیم کی کی ولکه دالک الخطبه تو خطبه خود سینه ده خو مکان متحده وقال الشافعی رحمه الله امام شفیع سوی چه یفصل برکتین دو رکاتو پزر سر و فصل راولی ازانه و ده اقامت منز که ده مغرب ولا اعتبارم بسایر صلاتی پتول المنزو کی اسکی والفرق قد ذكرنا هو فرق تو ذکر کو زیادہ سے مسئلہ نہ دس نور المنزوغ نے زکا مانس کی بنفل نہ مفل نہ کہ قال يعقوب رحمه الله يعقوب رحمت الله فرمایا دی امام یوسف رحمت الله خپل نہ مدہ کلا کلا صاحب دی دا میا ذکر کی رایت ابا حنیفه چې امام ابا حنیفه سے قتل يؤذن في المغرب چې مغرب د پر وی کلا اذان کو کنه و یقیمو به بی قامت کول ول ج سبین الاذان ول اقامه اذان اقامه پر کی نستونه سور کی کینی بس لا غن فاصل لو ډیر د کنه وهذا يفيد ما قلنا ندا خبر دي اغي خبر ته فائدې کی څوک مو مخ کی وکړل سکه نستل ضرورت ته نشو ډیر بسل وان المستحب بل دایس مستحب طریقه یا کون المؤذن عالما بالسنه څه د کوم ازین سره د عالم شریعت په طریقو بنې پوي سنت معنا شریعت له کوم احکام دي کنه فروعی په دې بنې پوي له قول عليه السلام پیغمبر سنسل سی ويؤذن لكم خياركم د کوم افضل پوي دین بنې مغه سره د زون ور کی سیده ويؤذن للفائته فوت منزه د فرابای سازان کی وی قیم اقامت با وت کی لانه علیہ السلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر کی وزی کی پڑھو چول ہو کنا شپ د خیر ٹیم کی سڑای وزی کی پڑھو و چی کنا سر رسے لگ بارو مگی د تاریخ نیل شی اس دون د شی زون چول دل بس مو فوت گو اخر شپ کی سازون و شی خو خدای کرون زو خو بیال شتول استر گو خو بیال شی بلال سی به پاری بن لگول سی به پام کو غور خو بیال شو ناغنه بت پیغمبر سیمه سره صاحب د المنز برو ګرځبې د پاره ځان اقامت یا کړو سید نه د خبرې کې لنو علی سلام فضل فجر سبې مزي بیره کړه کړو غدا ته اغه سبې بنې لیله ته تاریخ کوم شپې شپې ته می پړو شو لو بیا ځان نو اقامت ځان کوم سره خو جتن علی شبیب اکتفای بل اقامت د دې امام شفیع سره خلاف تاغه سن اسره په اقامت کافی د هو کول شي اغه سې اقامت ځکه کافی د سد کوم ملګری د خاصی حاضر چلو حاضر دی خو بیا ځان کولای شي دی فین فاتته الصلوات ان کې وسل ندر المنزنه په صبح مسبخین مزدګار مس ندر المنزنه په چې شکی دس اذن للاوله اول د پر خزون وک نور به زانه ضرورت نشه د سیده وقام غنه بد اری و د پر اقامت خو بسیا کې لمروی نه مخکې ته ویل ليله تدریس ولا کې نشه دی وکانا مخیرن فی الباقی و کې کې اختیار د انشاء اذن اذن کول شی و غوړی و د کې وقام اقامت تو کې اقامت خو بسیا کې خدا کا اذن به دوباره نه کې خیر ده لیکون القضاء علی حسب الادا وکه اریو د پارازونی کمن کې د یاخه خبره زکه څه کازه بسنګ شي دی ادا پښون دی بشي
وإنشاء يقتصر على الإقامة كما يقول سر في إقامة من ذي اكتفاء وكي لأن الأذان الاستحضار أظن دي برز حال حاضر كي وهم حضور دو خاص يا ماكين الشيء حاضر وي سيدا وهم حضور دو ماكين موجود وي. قال رضي الله عنه مصنف فرمي عن محمد رحمه الله إمام خمسة بن يرويد كي تسر غلط أنه يقام لما بعد هذا بعد ولد برابا إقامة كولي شيء. قول زن ولما سيجوز يكون هذا قولهم جميع سكتاش دخول ولما خبري مختيس وينبغي دا مناسب طريقة دا أن يؤذن شي أذان وكي قيمة إقامتك على طهر فصفي بني شدي أولا كي أو داس وي خاكنا باك وي فإن أذن على غير وزو إن كي سرع أذان كي بغير دي أو داس جاز دا كي جي لأنه ذكر شد أذان وذكر دا ولي رسم بسوالات نموز خنا دا كنا نذكر بغير داس نقول شي فكان الوزو فيه استحبابا كما في القراءة لكا سنگي قرآن تلاوات دا پارا أو داس قول سنات مستخب طريقة كنا لکه په یو د دیالو سره خسته نه دی بل شو د تلوس کې نیولې ته ګوتې نه رړي بیا ودا ساتي لاوات کول شي همداسې ته بیا ودا سزونه کول شي خو یو کر خو یقیمه له غیر وزن اقامت دی بیا ودا سنه شي کول ویلي ځکه کته داسې بیا ودا سه اقامت او غنه بد ودا ست رسې دوه خېټو کې جوړې کړلې ما سي تفصيل رسې فاصل د ناروغ لاله ته به شي کې داسې ودا سونو ته بختای کده امام وو کې د شي لاګیا شي الحمد کې رات وغیره کې نو دا بیا مذکور د ویلې لما فيه من الفصل دي کې بیا تفصیل درسي فاصل رسي بین الاقامه و صلاه اقامت من زمان سي و يور و يور ات کې د سیر غلس انه له تکر الاقامه ته ځن کا اقامت بیا دا سو کو دا بیا نه د مکر ویلې لانه خد له زنین دو یو ازون د کنه لکه دا زره په شون دي خو لاونه پر د لسه بلا طریقه دي بلا طریقه دا و يور و يور ات کې د سیر غلس نه نه دا خبرې ما کو س ازون دي اقامت سره مکر دي لکه څنګه اقامت مکر د بیا دا س نشه تا زانا مکر دا و يور انه يكر ولا زانو اي زن ویلې لانه يسير داعين سکل د بیا او دا س زنونه کې د خلق دي صحيه لس ولا کم يبي تر شي منزه تر شي نو د بخپل د سي داعي دا کنه س خپل په اعمال نشته دا لن يسير داعين دا بده سي داعي وگر زي لا مال يجيب بنفس خپل بن عمل پ نه کوي نور خل رغړي دي دیو س پر منزه تر سره او داس نه کړه بلتي سل منزه تر روشه ويكرن ده شيطان مكرود ايو اذن وهو جنوب سجنابت على تي شو كي اذان وكي لك غټ او د سپي وخت روایت ان واحد د یوري ویت خدای مخ کی سره بیا څه فرق شولو ایو ری ویت کی خدای سي بیا د سړي د پاره اذان نه د مكرود کی له مكرود یو ځکه له سکیرا غا اقامت خاص مكرود د دې کی سنه غټ او د سکی اذان مكرود نور کی نه د مكرود نه تا وجه فرق دوړ روایت کی یو کی خای وجه الفرق الیه در روایتین واجه پر ده هو ان للاذان شبه هم بسوالات و اعتبار سره وګوري کنه د اذان المنزه سره مشابهت لري حقیقتا وی کوم جزن یا د سیس مجازن فیشترط الطهاره نو دي د پر زکه طهارت به ضرورت عن اغلظ الحدثين سو د دو د سونو کې کوم غاټ او داسته نه جنابت دین خود سره ته ځون پاک زکه سره د مشابهت اعتبار کو حدون خفه ما خصد کوم وڑا بیو د سید کنه د ته پر طهارت ما کی شرط ما د شرط کړل شی ویلی عملا بالشبهین سد وړو شیبه بنی اعمال او شد وړو مشابهت بنی یو مشابهت المنز سره د کنه ندی مشابهت دی واجن خو بکرد س جنابت حالات کی ما کی خو بل مشابهت خل منز سره نه د حاصل ذکر پښوند دی کنه نه زکه بیو داسه بیا کیږي وفي الجامع الصغير جامع سير كده مسألة لكلي ده إذا أذن على غير وزوء كي يسرى بيوداسا أذن وكي وقام إقامت وكي لا يعيد بيد أذن إقامت بيا مارا گرزي بس وشوالو خوال الجنوب إيسا ده جنوب سرى كي تا أذن وكي كانا إقامت وكي حب لي يعيد سبيد دار وگرزي وإن لم يعيد كبه نر وگرزي ولا أجزة وكي كي خوخ بهتر نده أما الأول ده أول ولي رگرزي بيا نبر گرزي نو دیس فلی خفت الحدث بیو دسی کی خود شده خفت ورکی دا لکه خبره خدا جنابت علات کی دیویلی رو گرزی از اون تی کما دا دیو اجن سوا مستانی پا فلی عادت بی سبب الجناب روایتانه که سرد جنابت دیو اجن رو گرزی کنه اعاده که دی که دوار روایت دی یه ورد که رغلی سوا عجیب ده بلکه رغلی مستخب ده خدایس والاشبه موافق خبره ده والاوفقو ايو عاد الاذان اذان در وگرزول شي دون الاقامه اقامت بیمار گرزول شي لکه سره جنابت کی اقامت او بیمار گرزي کا زون بار بار وکي سم اصلا خونه ده کنه لان الاذان لان تکرار الاذان مشروع د اذان کی تکرار خشتو د مشروع ده کنه لکه جمیل منځ کی دوا زنونه کی کنه مخ بیا خود بیل ټینګ کی دون الاقامه خو ډبل اقامت خو چي دنيشته وقول مختت د دماتن کی یادی زیږي وا خبرو کس وقول دي سمنه د ان لم يعيد کای سړای بیودا غټو د سکی ازونی کمته کی کایرونه ګرځول بیا کی دي سمانه ده
يعني عجز هداو تكيجي وإن لم يدجز يعني الصلاة منزي تكيجي ولي لأنها جائزة بدون اللزان والإقامة سكسر أذان دي كمات ونكيا منزكي كنا خص بيا دي سرا دي جنابات أذان كمات كوبيا خواسيا كيجي ما أخذ خبرك يقول وكذلك وكذلك المرأة تؤذن سمعنا يعني كان داش تخزي أذان وكذا لو كان أغرق غرزوالا بيا بكور دي خزي تأذن مكرود نبكي معناه هو يستحب ده مستحب ده أي عادة سخازي كم أذن كذا دوباره دو كذا شليا قال وجه السنة سنة تركي بني وكيش سنة تركي أسد سازان ونار سرای ور كي ولا يؤذن للصلاة قبل دخول وقتها ما خت يو خبر كي س از المنظر تيم سر داخل ندا شود از زنون كي ده سينه كي كي تيك تذكر بكر سواب ملاو شو خدي سر بيا سنة تركي ندا كي ويعاد في الوقت كلا دو وقت داخل شي دوباره بيا دو كذا لشلي أن لازان للي علامه اذان خو اعلان د پاره سره خلک خبر شي وقبل الوقت واخ نه مخکې زنه کې تجهیل نه خلکو د پاره خمو ملي ګډوډول دي وقال ابو يوسف رحم الله امام يوسف سيبيري دوه قول شابي رحم الله د امام يوسف سي قولم د سي جوز للفجر کای سره سبې منځ د پاره اذان کې في النصف الاخير من الليل د شپې او الاخير سي کې کول شي د توارث اهل الحرمين سال الحرمين دي من اعمال کې تعامل کې والحجه على الكل دو طول خلاف مصر دليل ده قوله عليه السلام في أمبر سن بلال تلسو لبلال بلال تسلسل لا تؤذن ورازون مكوا حتى استبين لك الفجر تد دستبي بالكل رخكارا شي تك سبين رنوشي هكذا لسوني وتوديو سداسي ومد يده في أمبر سن بلسوني وتوديو عرزن فلن موليكي يعني سكال صبح صادق شي بيازون كون دينا پاتوالي دا صبح كاذب نمخي ازدنو ننشي كول اصل كي مخي زمانه كي في أمبر سن بيوا طريقه يخيوا يو صحابي بازونو كابدالله بن أمي مكتوم ردلانونا اول بلال سے بزون کوالو مخک زمانے کی شپی سدی سره بدا کوم سره خو بوالا غبروی شو پرشمی مرشوی بو خالکو کوالو دوباره بیا ځان سبی عبد الله بن امی مکتوم کوالو خو کله د بلال سے بل نظر کمزور شو کنه به ترتیب پیغمبر سم بدل کله به سبی ځان و بلال سے کوالو او د شپی ون ټیم کی ځان بچو کله د سره رمضان میشتي کی وا به عبد الله بن امی مکتوم د شپی ولا کوالو اخیری کی مختی سوال مسافر یؤذن و یقیم مسافر سړی کچتا سفر کی مونږ څه کوالو نازان اقامت به کوي لی قول علی سلام لی ابنی ابی ملیکا دا پیغمبر سلام دی ابو ملیکا دو زمانو ته خبره کړی و اذا سفر ته مکل ته سفر ته لوټ شي کنه فاذنا بیا ځانه کوي و قیما اقامت بیا کوي فان ترکهما جميعا کدوړې پر دولنا ځان کې نه اقامت کوي کرو به د مکر زکه دې حدیث مخالفت رسی کبه دې څوک ولا وېک ته په بل اقامت صرف اقامت وګړو لزان نه کې سره جاز جایز دلی ان لا دان الاستحزار الغائبین سزان دي لپاره کول شي د غایب خلک را حاضر کې ورب کته حاضرونه تاسو رخصت پر کسي ملګری حاضر وي ول اقامت لی اعلام الافتتاح د اقامت دي لپاره کول شي د سره تا پته ولګي سوس من شروع کیږي افتتاح د پاره و هم الیه محتاجون دي خبر د محتاج دي پته ته نه ولګي کیدش فنسل بی بیتی فی المصر کیسر شهر علاقی کی آغ زینو کی سازی جمعتون اڈیر زنون کی کیسر کور کی منز کی نیسل بی ازان نوی کامازی کی ازان اکامت کولی شی لیکون لدا و لحیعت الجماع ندی دا پارو کی زدکو ما دایگی کی دا جماعت پر شکل واقع شی و انترک هما جازا که بی پرید دوڑ سار ونگی بی آجائز دا لیقول ابن مسعود ردیلان وزکس عبداللہ سیب داوید دی شا ادان الحی یکفینا دا محالی کی کم ازان سکی گی محالی والا جماعت کی دا مو دا پارک کافی دی.